بسم الله الرحمن الرحیم آدم شهریار خان سعودی عرب جدینا امید لرم تاسو به تیزه تا بنی مالک وای او بنی مالک چون کی دا مسافرو داسې وزیو نه داسې زوینه وینه دا ټول نړی دی دی خدا چې سونه وینه دلته زیات تر گاڑی مرمت کیږي زیات تر دکانونه دلته او یقینو کې ډیر سخت گرمی دا خو دلته یا خو بنگالیان دی یا یمن والا خلق دی یعنی چې کوم گاڑی جوړی ان دا لګیا دي دا اوس دا کی دي ګرمه ته جوړي دا ما چې سمره پښتانه لونه په سعودي عرب کې نو یقین کې د دې خلکو دوکانونه نشته ا دې خلکو ټوټل دوکانونه نشته خو دا خلک چې دي دا بهر کار کوي او په دې سرو گرمو او تقریبا یو بنگالی راته چې دي کم سے کم 7-800 ریال یومیه ګټي او دا لګیای دا وینې دا کوم ګاډی راشي نو دا ټول تر غون شي او بیا دا کوي په دې ځای باندې کلو کې لکه څنګه چې دا گاڑی کلو کړی دی او بیا دا دی جوړی نو دغه ځای کې دا بارګیننګ کیږي او په لاره گاڑی چې کوم گاڑی راځي نو به دا یو طریقه ده دا ټول ناستې ځای به دی او دا دغه کیږي نو دا اوس ناستې دا ماشاءالله اوس نه دکان شته دی خلکو نو بس دوه دغه کلو کړي او نو زما چې څونه پښتارونه دي مکینکانې راشه بنی مالک تا او چې کوم مکینک والرونه دا ورته پارټس دکان نه دي او دلته به دکان گاڑی ودرې ته پوس مو پوس نشته بای چې چا څنګه گاڑی ودرلو نو چې کوم زم جون کوي خوشاله اوسه اباس سے یو معمولی پیغام ما چې درې کما او یقین کې تاسو کاریګر نه دي زین ته ضرور راشه او نو د دکان ټینشن شته او نو د کارای ټینشن شته بس گاڑی رانی سے او دلته دا کې بده کده کې ودرې کې او دغه زموږ پښتانه دي او دا غم دي دا وینه سونه چې ولاړ وینه نو دا ټول دا یمنیان دي مصریان دي بنگالیان دي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ